بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. څنګه یاست ګران لیدونکو زده کوونکو؟ خدای دې وکړي چې جوړ روغ وسی، ستاسو روغتیا او سوکالی زموږ یوازینۍ هیله ده. بله هیله مو دا ده چې تاسو زموږ دغه درسونه په پوره غور سره تعقیب کړئ، ترڅو خپله ستونزې چې د دولسم ټولګي کیمیا مضمون کې لرئ حل شي، او تاسو وکولی شئ په راتلونکي کې چې د کانکور ازموینه لرئ هغه کې هم د کیمیا برخې څخه پوره نمرې ترلاسه کړئ. همدارنګه ستاسې په زده کړه یا دانش کې زیاتوالی راشي. نو کوم کورنۍ دندې چې موږ تاسو ته درکوو، هغه په پوره غور سره خپل کتابچو کې یادداشت کوي، خپل مشکلات حل کوي. همدارنګه موږ چې کوم تیر درس کې کوم بحث مطالعه کړی و، د الکل حلایدونو کیمیاوي خواص و، د الکل حلایدونو کیمیاوي خواص کې مونږ د کثافت او د ایشیدو ټکي زیاتوالی او کمښت په اړه خبرې کړې وې. دا مو ویلي وو چې الکل حلایدونه یو قطبي مالیکولونه لري، یعنی قطبي مرکبات دي، په اوبو کې نه حل کیږي. دلیل د نه حل کیدلو دا و چې په اوبو کې هایدروجنی اړیکه نشي ټینګولی. او الکل حلایدونه، ځینې الکل حلایدونه چې دي زیر رنگ لري او ځینې بی رنگ، یعنی خاص رنگ نه لري، تند بوی لري، یو ځانګړی بوی ځان ته دوی غوره کوي. او د الکل حلایدونو کې د کیمیاوي د مالیکولي کتلې په زیاتېدلو سره د انجم د ایشیدو ټکی، همدا ډول کثافت هم زیاتېږي چې ما مثالونه تاسو ته لیکلي وو. کوم کورنۍ دانه چې مو درکړې وه، خدای دې وکړي چې هغه مو حل کړې وي او تاسو خپله مقایسه کړې وي چې د مالیکولي کتلې د زیاتېدلو سره د ایشیدو ټکی او کثافت مقدار هم اضافه کیږي. نو راځو نننۍ درس ته، چې زموږ د نننۍ درس موضوع ده د الکل حلایدونو کیمیاوي خواص. تاسو پوهیږئ چې موږ دولسم ټولګي کې د کیمیا بخش لولو، یعنی زموږ ټولګی دولسم او مضمون کیمیا دی. موضوع چې کوم تشریح کوو د الکل حلایدونو کیمیاوي خواص دي. درې څلوېښتم لوست دی چې دا یو سلو څوارلس او یو سلو پنځلس صفحه کې درد شوي. همدارنګه ستاسو نه مو هیله دا ده چې تاسو د دې درس په پای کې د الکل حلایدونو کیمیاوي خواصو په اړه پوه شئ، کوم تعاملات چې دوی ترسره کوي، نیکلوفیلیک یا الکتروفیلیک، هم الکتروفیلیک او نیکلوفیلیک په اړه پوه شئ چې زه به انشاءالله تاسو ته تشریح کړم. همدارنګه دغه الکل حلایدونه که چیرې د امونیا سره تعامل کوي یا د اوبو سره تعامل کوي، یا همدارنګه د عضوي مالګو سره تعامل کوي، دوی څه ډول تعامل ترسره کوي او کوم مرکبات لاسته راځي، او د دوی دغه تعاملات هم تاسو وکولی شئ چې اجرا کړئ. نو راځو د الکل حلایدونو کیمیاوي خواص ته. الکل حلایدونه چې دي، دی د کوم نیکلوفیلیک تعاملات چې ترسره کوي، دوه ډوله تعاملات ترسره کوي چې SN1 او SN2، یعنی کوم تعامل چې په یو پړاو کې ترسره کیږي SN1، او کوم چې تعامل چې په دوه پړاوونو کې ترسره کیږي SN2 په نام یادیږي. نو دلته تاسو د الکتروفیلیک او نیکلوفیلیک اصلاح باندې پوه شئ. نیکلوفیلیک تاسو پوهیږئ چې دا هسته خوښوونکی وي، معنی ورکوي هسته خوښوونکی. فیلیک خوښوونکی، نیکلوفیلیک نیکلو د نیکلیون څخه اخیستل، نیکلیون د هستې معنی ورکوي. نو کوم تعاملات چې
هسته خوکون کی یعنی مثبت چار خوکون کی مثال په ډول کچری مونږ د کلورین آیون په نظر کې ونیسو دای منفی چارج لري نو منفی چارج کوم چارج خوکی مثبت چارج خوکی ترسو یو ترکیب جوړ کی همدارنګه کچری مونږ الکتروفیلیک تعاملات په نظر کې نیسو الکتروفیلیک اصطلاح په دې معنی ده چې هغه رادیکلونه یا آیونونه چې مرکبات یا اتومونه چې الکترون خواهون کی دی الکترو د الکترون څخه اخسر شوی فیلک می مخکې هم تاسو ته ویل چې د خواهون کی یا دوست په معنا ورکی یعنی الکتروفیلیک هغه مرکبات آیونونه چې الکترون خواهون کی دی د مثال په ډول چې مونږ سودیم مثبت آیون په نظر کې ونیسو دای الکترون خواهون کی دی الکترون اخلي نو دغه اصطلاح الکتروفیلیک الکترون خواهون کی او نیوکلیوفیلیک چې دی دا هسته خواهون کی یعنی مثبت چارج خواهون کی نیوکلیوفیلیک تعاملات په دوه برخو باندې ویشل شوي دي چې یو یې اس ان یو او بل اس ان دوه اس ان یو تعاملات چې دي دا په یوه پړاو کې ترسره کیږي او اس ان دوه تعاملات چې دي دا په دوه پړاوونو کې ترسره کیږي د مثال په ډول یعنی دغه تعویزی تعامل دی چې اس ان یو پرام یادیږي دغه کچیرې مونږ الکایل هلاید د یو بل اتم سره تعامل ورکو په نتیجه کې دغه تعویزی تعامل ترسره کیږي دغه تعویزی تعامل تاسو پوهیږئ چې وای راځي د هلوجن ځای نیسي او آر پاتې کیږي آر سره تعامل کوي یعنی دلته دغه رابطه چې د آر او د ایکس ته تعویز کیږي یعنی لیکلی شو چې آر وای او ایکس لاسته راځي دغه تعامل په یوه پړاو کې ترسره کیږي تعویزي تعامل دی دې ته اس ان یو تعامل وایي اس ان دوه تعامل کوم تعامل دی اس ان دوه تعامل که چیرې مونږ آر ایکس یو مرکب ولرو دا د وای سره تعامل ورکو په لومړی پړاو کې دلته دغه وای تقریبا یوه اړیکه جوړوي د آر ایکس سره دغه اړیکه لنډمهالې ده وروسته په دویم پړاو کې چې ترسره کیږي آر وای او ایکس جلا کیږي د دې په تاسو ته یو محیطي مثال وای هغه مثال څنګه دی تاسو فکر وکړئ یو کور لرئ یو کور لرئ یو نفر راځي دغه کور کې تاسو یو نفر په کرا کینولی دی په میاشتې 15,000 کرا درکړي کله چې د مثال په ډول که چیرې دلته ایکس وي ایکس نفر مو تاسو په کرایې کینولی 15,000 روپۍ وای راځي وای راځي وای چې زه دغه کور په 10,000 روپۍ کرا اخلم نو تاسو یې دې سړي ته وایي چې دغه ایکس ته ووځه چې تر څو وای ته زه دا کور تسلیم کړم دا ایکس بهر وځي وای دننه کیږي کور اخلي دغه مرحله د اس ان یو په نامه یادولی شو او که چیرې مونږ ایکس په کور کې کینولی دی یعنی 15,000 روپۍ کرام راکوي او مونږ سره دا اړیکه لري فکر وکړئ د کاکا زوی مو دی نو دلته یو بل ملګری دی زمونږ چې دای غریب دی دا هم راځي وایي زه ځای نه لرم غواړم چې دغه کور کې ځای په ځای شم نو مونږ راځو دې ایکس ته وایو د کاکا زوی ته وایو چې دغه سړي ته هم دلته چې دوه اتاقه دي دغه دې سړي ته په کرایه ورکړه تر څو چې هم د تا پرده وشي هم د هغه سړي پرده وشي نو وروسته دغه وای راځي د دوه کوټو کې ځای په ځای کیږي نو مونږ ور دې سړي ته مثلا وایي چې ته کولی شي چې دغه سړی د دې کوره وباسي دوی سره به جنجال کوي دوی سره به د اوبو یا د بل یا د دغه اشغالو کثافاتو په اړه د دوی تر منځ دغه جنجال کیږي تر هغه وخته پورې چې دغه ایکس په تنګ راشي چې په تنګ راشي مونږ ته زنګ وایي چې دغه راځئ دغه کور دې تسلیم شه نو زه درنه لاړم یعنې په لومړی پړاو کې راغی دلته اړیکه جوړه کړه دواړه په یوه کور کې وو لکه دلته چې مونږ رابطه ورکړې ده اصلا دا سړی په کور کې وه وروسته دا راغی د ده رابطه یعنی ضعیفه ده دغه ډیر فعالیت کوي تر څو دغه ایکس په تنګ راشي کله چې پتنګ راغی نو ایکس وای چې زه ووځم کور دته تسلیموم دغه مرحله د اس ان دوه په نامه یادیږي
خدای دیو کی چې د دې مثال نامو سجده کړی وي نو رازو کوم تعاملات چې دوی تر سره کوي د چټکتیا سرعت په اړه خبرې کوو کچېرې مونږ دغه د اسنیاو تعاملات په نظر کې ونیسو د اسنیاو تعاملات چې دي مالیکولونه کچېرې کوچنی وي نو دلته د تعاملونو چټکتیا زیاته ده او برعکس کچېرې تعامل اسن دوه تعامل په نظر کې نیسو دا کوچنی تعاملاتو کې کوچنی مرکباتو کې د دوی چټکتیا زیاته ده د مثال په ډول د اسنیاو چټکتیا په غټ مرکبونو کې زیاتیږي که چیرې مونږ ولرو مثلا میتایل ایکس همدارنګه سی ایچ درې سی ایچ دوه ایکس همدارنګه که ولرو چې سی ایچ درې دوه سی ایچ دوه ایکس همدارنګه چې ولرو سی ایچ درې دا هم درې سی ایکس که چیرې دغه تعاملات مونږ په نظر کې ونیسو دغه ترکیبونه د اسنیاو تعاملات د اسنیاو تعاملات د چپ طرف نه ښي طرف ته یعنی کوم دلته تعامل ترکیب مرکب کوچنی دی دلته زیاتیږي د کاربونونو تعداد اضافه کیږي همدارنګه دلته دوه کاربونه دي دلته درې کاربونه کیږي او دلته هم څلور کاربونه کیږي دغه ترکیبات دلته اضافه کیږي یعنی د اسنیاو تعاملات چې دي د مرکب د غټېدلو پورې یعنی کله چې مرکب غټیږي د اسنیاو تعامل سرعت یا چټکتیا اضافه کیږي او برعکس اسن دوه تعاملات چې دي د غټ مالیکولونو نه په کوچني مالیکولونو کې د ده سرعت زیات دی فقط د دغه بحث الکتروفیلي نکلیفیلي یو ډیر لوی بحث دی فقط ما په خلاص ډول تاسو ته تشریح کړ همدومره فکر کوم چې کفایت کوي د دې چټکتیا او د دې هغه د تعاملاتو پړاوونه مو هم تاسو ته شکل خدای دی وکړي چې یو څه مو ځنې زده کړي نو راځو الکایل هلایدونو کیمیاوي تعاملونه چې ترسره کوي لومړی تعامل د الکایل هلایت د امونیا سره دی یعنی کچېرې مونږ سی درې سی ال په نظر کې ونیسو دغه د امونیا سره تعامل کوي د تعامل په نتیجه کې چې کوم تعامل ترسره کوي یو امین جوړوي او همدارنګه ایچ سی ایل فکر وکړئ دا الکایل هلایت دی د امونیا سره چې کله تعامل کوي نو ایچ سی ایل جوړوي یو هایدروجن د امونیا څخه جلا کیږي د کلورین سره ای سی ایل جلا کیږي بل چې دلته میتایل پاتې کیږي این ایچ دوه سره یعنی امین جوړوي سی ایچ درې رابطه این ایچ دوه میتایل امین ای سی ایل جوړیږي یعنی دا یو ډول تعامل دی د الکایل هلایدونو بل تعامل چې دوی ترسره کوي د اوبو سره مستقیم تعامل کوي چې په نتیجه کې الکول جوړي او هایدروجن هلایت یعنی که چیرې مونږ د سی ایچ درې رابطه سی ایچ دوه رابطه او ایچ وښي سی دوه سی ایل ولرو دا ایتایل کلوراید دی که چیرې دا د اوبو سره تعامل وکړي دغه یو هایدروجن د دې کلورین سره شی جوړوي دلته ای سی ایل جوړوي بل ترکیب چې دلته پاتې کیږي ایتایل دی د هایدروکسیل سره سی ایچ درې سی ایچ دوه او ایچ یو الکول جوړ لومړنی تعامل د میتایل کلوراید او د امونیا سره چې کوم تعامل کوي کیدای شي دغه میتایل نه وي ایتایل وي پروپایل وي هر بقیه چې تاسې په نظر کې نیسئ دغه تعامل کوي د امونیا سره امین جوړوي او
بل د الکل هلایت د اوبو سره چې کله تعامل وکړي الکول جوړوي. بل تعامل د دوی دی چې که چیرې د عضوي مالګې سره تعامل وکړي نو استر جوړوي. د مثال په ډول که چیرې دا دوه رابطې او او رابطه ان ای دا داسې یو مرکب دی، تاسې پوهیږي چې سي ایچ درې سي او او ان ای سودیم استیت، سودیم استیت یعنی عضوي مالګه ده. کله چې عضوي مالګه موږ د الکل هلایت سره یو ځای کو، الکل هلایت مثلا که چیرې موږ دا میتایل په نظر کې ونیسو، میتایل کلورایت، میتایل کلورایت سره دا تعامل ورکو، نو د دې تعامل په نتیجه کې مالګه او استر جوړیږي. یعنی دغه تعامل زه دلته لیکم لاندې، دغه کلورین چې دلته دی د سودیم سره یو ځای کیږي سودیم کلورایت جوړیږي. بل دغه ترکیب پاتې کیږي سی ایچ درې سی دوه رابطې اکسیجن رابطه او، دلته یو آزاد الکترون پاتې شو، سودیم لاړه د کلورین سره سودیم کلورایډ جوړ کړه، او دلته د میتایل باقیه راځي په دې اکسیجن باندې نصب کیږي، لکه دلته استر جوړوي. یعنی د دې نوم ویلی شو چې دای میتایل استر، دای میتایل استر. موږ نور تعاملونه هم لرو، هغه مهم تعاملات همدا و چې د الکایل هلایت تعامل د امونیا سره چې امین جوړوي دا میتایل امین دی. انشاءالله په راتلونکي درسونو کې موږ امینونه هم مطالعه کوو. دلته د بل تعامل چې د الکایل هلایت او د اوبو سره چې کوم تعامل کوي الکول جوړوي، تاسې پوهیږئ چې دا ایتانول دی یا ایتایل الکول. بل خاص کیمیاوي خاصیت دا دی کله چې موږ الکایل هلایت د عضوي مالګو سره تعامل ورکو نو استر لاسته راځي او مالګه. دلته تاسې ګورئ چې ما سودیم استیت د میتایل کلورایډ سره تعامل ورکړ چې سودیم کلورایډ او د دای ایتایل استر لاسته راغی. دغه قسمت تاسې ګورئ چې د استرونو وظیفوي ګروپ دی، نو دغه دوه باقي پرې نصب شوي دي، دوه میتایله کیدای شي دا ایتایل وي پروپایل وي، هر یو چې وي د الکل هلایت په نظر کې نیولو سره. نو موږ په دې درس کې د الکل هلایدونو کیمیاوي خواص مطالعه کړل چې نیکلوفیلیک تعاملات ترسره کوي، تعویزي نیکلوفیلیک تعاملات چې SN1 SN2 تعاملات ترسره کیږي، تعویزي تعاملات چې ترسره کوي SN1 او SN2 دي. SN1 تعاملات هغه تعاملات دي چې په یو پړاو کې ترسره کیږي، او SN2 تعاملات هغه تعاملات دي چې دوی په دوه پړاوونو کې ترسره کیږي. همدارنګه د SN1 چټکتیا په غټ مالیکولونو کې زیاته وي نسبت د کوچني مالیکولونو څخه، او د SN2 تعاملات چې دي کوچني مرکباتو کې سراز یا چټکتیا زیاته ده. همدارنګه موږ د الکایل هلایدونو تعامل د امونیا سره مطالعه کړل، کله چې الکایل هلایت د امونیا سره تعامل کوي امین جوړوي، او که چیرې الکایل هلایت د اوبو سره تعامل وکړي الکولونه جوړوي. همدارنګه که چیرې عضوي مالګې سره موږ الکایل هلایت یو ځای کړو نو استر همدارنګه مالګه جوړوي. نو ستاسې د کورنۍ دندې دپاره زه د 112 صفحه کې یو فعالیت دی، کورنۍ دنده په 112 صفحه کې مشق او تمرین راغلی، مشق او تمرین تاسو ته تعاملونه درکړل شوي دي، هغه تعاملونه ترسره کوي، کوم محصولات چې لاسته راځي هغه خپلو کتابچو کې ولیکئ. نو بیا چې زه ستاسې په چوپړ کې حاضرېږم د مهم الکل هلایدونو د تدریس لپاره، تر هغه وخته مو په الله سپارم، د خدای په امان.